المرأة عندو أنا جان منيو تبر داغ بول داغ بلار إلا و مرت مسرب لاك روبي دا موتارات لي وستر شبار لاك روبي لاتي پروش کال پتیر کلو کې خلګو کارونه کوله ډیر مزدوران و شش کال د دالار په خاطر باندې یو تجارت رنس کوله چې باغ ماغ اجاره کې وی محدود یو پنځوش پاجولس د جمهورس کې ناراضي بنجش تبان ته تاوان سره مخامخ کیږي او تاجر لانه داس مر زمیندار اصلا د تاوان سره مخامخ دی باغوالا مو د تاوان سره مخامخ دی